دا په پولېنډ کې د امریکا د پوز کیم کوشش کو دی چې امریکایي پوزیان پکې د نېټو د مشرقي سنگر د پاره انټرنټي نظام برابروي. جان هوسه امریکایي کرنل دی. The picture would be potentially a US radar system. په دې نظام کې به امریکایي رادار راتلونکي تصویرونه ګوري او هغه به د پولېنډ وروجن کې مرکز تاسوي چې بیا به د پولېنډ دغه مرکز د رومانیا وروجن کې محکمې ته لیږي او کار به پرې کوي. دا د امریکې د پوز نوې انټراپریبلټي لیب یا آی لیب دی چې د نېټو غړي هیوادونو ته دا موقع ورکوي چې د امریکا د پوځي ټکنالوژۍ په لاره خپل د اړیکو نظام نور ښه کړي. کرنل جان هوسۍ تفصیل داسې وایي. دا په یو ګاډي کې لګېدلی شي چې د کمان او کنټرول نظام لري چېرته چې تاسو د ملګري پوځونو تصویر لیدلی شئ. دا د ګوګل میپ په سیر کار کوي چې تاسو ته خپل لار ښایي او لکه د ویز جی پی ایس په شان پکې تاسو هغه ژوندۍ معلومات لیدلی شئ چې کوم ستاسو په لاره کې راځي. تاسو دغه هر څه په یو بل کمپیوټر کتلی شئ. وایس اف امریکا د امنیتی اندېښنو په خاطر د دغه نظام چلیدل نشي ښودلی، خو دا آی لیب له تیرو څو میاشتو راهیسې کار کوي او اکثره خلک یې کتلو له راځي. ټیم سیکورسکی امریکایي کرنل دی. موږ سره د لیتوانیا نه استازي ملګری دي. د دې ترڅنګ را سره استونیا نه هم ملګری راځي او په راتلونکو ورځو کې به را سره د پولېنډ او جرمني نه هم استازي راځي. موږ دوی ته خپل نظام ښودلو ته چمتو یو. دوی وایي آی لیب په جنګي محاذ کې مهم رول لوبوي چې اکثره غربي نېټو ملکونه پرې د لسیزو راهیسې په ګډه کار کوي، خو په مشرقي یورپ کې داسې نه ده. څوک چې تر 2004 پورې په نېټو کې نه و شامل شوی. د امریکې د فوز لیپټنن جنرال جان کولاشسکی د دغه لیب مشر دی او په مشرقي یورپ کې د 40,000 امریکایي پوځیانو کمانډر دی. د وایس اف امریکا خبریالې کارلا بیب د نوموړي نه وپوښتل په نېټو اتحاد کې څه نوی بدلون راغلی. لیپټنن جنرال جان کولاشسکی د یوکرین د جنگ په تناظر کې د نېټو هلې ځلې داسې وایي. زما په خیال نېټو غړي په یوکرین کې روان ظلم ویني او د دې د مقصد او اهمیت په اړه د نېټو دیرش غړي په یوه خوله دي. دا په جنگ کې کاریدونکی یو داسې تکنیکي نظام دی چې د نېټو غړو هیوادونو ته د روس د تشدد په تمبولو او په ضد یې په ګډه د جنګېدلو اهلیت ورکوي. بختور شاه، وایس اف امریکا، ډیوه، واشنگټن ډی سی.